جماعت کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه جماعت کې په منبر ناس مولا خپل قصه وکړه بهر د پیزار ځای سره چا خپل قصه وکړه زما په غوږ راغله هوا خپل قصه وکړه زغلې پاتې نشم جو ما خپل مولا ګواوره مولا پکې د مستو مستو هرو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو اوارته د کندو مجبورو ذکر وکړو جو ما پکې پتش لاس د انګورو ذکر وکړو خبر یې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې سپورزل په خکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیونی ونه کړې په چا پسې کنځلې ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې خکلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم څنګه څنګه چلې شور دے مسی زینا خو سرمن میں خواہ مخاو باسی دی زین خلکو لد رب ذل جلال وس نور کا که مسی زینا نو سرمن میں خواہ مخاو باسی دی زین خلکو لد رب ذل جلال وس نور کا او زما دا ډیر خاموشی بوز دلی و نه غړې به شور او باکسر لا شونه هم واپس نه ورګ بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نمخ کې په بیت ملنګ تر کتاب مبارکي وایم او بیا د خپل او سو شیرونه وایم او ټول ته مبارکي وایم د ستا سره ټول پښتنو کتاب دی او نه ازک ته سو شیرونه ډالای کما څه ټنګ ټکور سپوږمۍ لوړو زودا شور سپوږمۍ لوړو ځان سره یو سو آرام وچ په زور سپوږمۍ لوړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ لوړو دا خلک بنیته دی مونږ ترې کور سپوږمۍ لوړو یس پین مخو ستاسو نا زړونه تور سپوږمۍ لوړو بوټي دا انګور او بنګ درې سلور سپوږمۍ لوړو نوری تبصری دی پا جمال نکم بس دی دا غانطول پا زن خال نکم ما دا مینی تب زکا نپری دی زا چری دارو نخورم پال نکم ما دا مینی تب زکا نپری دی زا چری دارو نخورم پال نکم خکولی می بلا پا کی زی کڑی دی زا دا زرد کور منس که دیوال نکم تا چه پی واده در اطلو کڑی دا سنگ بحر کلی دا نوی کال نکم خلق دا نشی دا پار خیر طولی نو زب دا جانان دا پار سوال نکم خلق دا نشی دا پار خیر ټولای زبه د جانان د پار سوال نکوم ویلې دا مونیر لی ونه شوه ده زه چار ګلو نه پرمال نکوم تا ګورا چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کیږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کیږي پښتون یم په ما هر ناروا تجربه کیږي او په دې زخمی وجود هر بلا تجربه کیږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیاریږي دا ژبه به اوس دغسې ریښتیا ریښتیا غږیږي که څوک پرې خفه کیږي او زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی او بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په خال باندې په کار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی چې زمرودې پیداوار دی مونږ په هغې وطن کې لوږې تېرو بس دا زور نظم د آزاد ویم وای ورای چې د جمی یخ شپه وه موبایل وټنګېدو مال هم خوب نه راتلو بس جوړ عوامې غستو چې مې سلام ور واچو ویلې ته لا ویښې ویل مې جی جناب څوک ویلې ما نه پېژنې ته مو نیرجانې که نه
بس د دې غږ سره مې زړه داسې ونړېد او بیا چې په ځان پوهېدم سحر رڼا خوره وه. بیا مې موبایل راواخیست، پکې د هغې شمیرې نه یو پیغام راغلی او پکې لیکلي وو چې بېله تا ژوند دی بلا ګران دی، په سرو لمبو کې مې گزران دی، خال مې په خپلو اوښکو وران دی، جانانه غم دی مسلمان دی، او ما د ملا د بانګ نه مخکې پاسه. دا مینې خاپیری به درنه وباسم، زړه دا د مینې خاپیری به درنه وباسم، تا کې مستی شوي مستی به درنه وباسم، په لاس به راشي خدای به یې ګیره کړي د باس پنجو کې ځوانۍ د ټول عمر نیستي به درنه زما په زړه خښتې نو ستا خو ورته لاس نه رسي، ستا خو په خپو کې دی ازغي به درنه وباسم. او زما قربت پورې خندا مه کوه، وخت به راشي د خان بچی د خانی به در